مسافر موره او گو بچو تا خیرات غواړي اے سوالگر موره پیون جامو نده قربان شم دا ټول ژوندون د دویرونو او مرګو داستان دی الله دې ورحمېږي ستا په حال مجبورې مورې وګو بچو ته خیرات غواړې اے سوالګرې مورې پیون جامو نه دې قربان شم مالک اولوستو کړو چې زبه د منصب خاول شم مالک اولوستو کړو چې زبه د منصب خاول شم نن پردي پیټ چلوم زما سپین سرې مورې